یو اخري دیدن می وکا جنازې تک راځي حاضری تک راځي. او تر نوډی می دغه خلک پیسلې تک راځي حاضری تک راځي. او تر نوډی می دغه خلک پیسلې تک راځي حاضری تک راځي حاضری تک راځي حاضری تک چی د کپن غوټی تړي حاضرې تک راځي. ستا د کور مخته مې اسې تیروي حاضرې تک راځي. ستا د کور مخته مې اسې تیروي حاضرې تک راځي. وس د کلی نه مې باسي دې کوڅې تک راځي حاضرې Stop!
چی در دیم داسی کیگی او نن سبا بدر نو رکشی خای نانا او کو بره ده دا منزل تم نرسیگی دا متل ده پاتی شوی ده پخانا تیاری پسیر ناراضی رو خانا ستا پلوڑو رو کی داس زمریان شتا چی امرو تیال مینا ایرانی زدی جار چپ ماگران دوان استادا او خپل شیو کب دلا دی نڑی گیا ایچیو گل بابا دل چی بی خزانا بابا چو گل دار خزانی Yeah.